السلام علیکم د حیات خان ورلد من ولیدم کو نن هم په روډ آیلند کې یو کلی جماعت ته بوزم چې نوم یې د مسجد اسلام جماعت را سره اوسئ. دا جماعت د دتم نه خیمه ډېر ښکلی مزیدار جماعت. السلام علیکم د حیات خان ورلد درنو لیدونکو نن مازیګری کې زراغ له مدلته ډېر ښکلی جماعت دی مسجد اسلام په نوم باندې په روډ آیلند کې امریکا کې دا یې پکې بره چته زینې دي او دلته یې پکې د اودسونو ځای دی. زه به ورته لاړ شم خیر دی چې وایي ګورم زه تاسو ته به هم وښیم رڼا به کمه. دا پکې داسې مزیدار دا د سونو ځای دی واشرومونه دي پکې. نو دغه ټول جومات درته ښیم دې ځای نه راووتم. دا یې بیا دننه دروازه ده. دا پکې بیا بل یو ځای دی. دننه ډېر ښکلی جومات دی مزیدار. نو دې جومات ته دننه ورځم. دو درې ملګري پکې مونځ هم کوي او قارتل هم پکې لګیا دی مونځ کوي او داسې ښکلی مزیدار جوړ کړی دی. داسې ډېر نو دا یې ممبر دی. دلته دا قرآن شریفونه دي. په روژه کې ارشاد لالا وی چې دلته خلک روژه ماتې راوړي او بهارې ډېره ښه سینري ده. سړک په غاړه ده ډېر مزیدار. نو روژه ماتې دلته خلک کوي تراوی کېږي او باقاعده اعتکاف کېږي. خلک راځي منځونه کوي. نو داسې نه ده چې بس امریکا یوازې په بدو نومونه مونږ یاد کړو. دلته جوماتونه هم شته. نو دا مې تاسو ته ښودل خو دی کې چې ستاسو خوښ شوی وي. د بهر نه درته هم ښیمه او دا یې بره چت دی. ډېر مزیدار جومات دی. السلام علیکم زمونږ خوږو او درنو لیدونکو. دا زه په پروویډنس باسټن کې یو ښکلی جومات دی. هغې ته راغلم د مازیګر مونځ وخت دی. دلته په غر کې ګرځېدمه منډې منډې مو وهلې. نو مازیګر د مونځ وخت ما وې لال دا ته مې ومې جومات مونځ به کوم. هغې ورکه جومات ته دی بوزم. نو امریکا کې زه اول ځل جومات ته راغلم. د خبرې مقصد مې دا ده چې بهر خلک چې کله فکر کوي که نه چې امریکا دا او دا داسې داسې داسې. نو دلته پکې جوماتونه هم وي او د دې نورو خلکو د مذهبونو د عبادت ځایونه هم وي. په ډېر ښکلی جومات دی مزیدار. د دې دا ممبر درته هم خیمه داسې ده. ښکلی صفونه هم جوړ دي. قالینه پکې هم خوره ده او د دې ځای وایي چې د امام د ژوند چې څونه سهولیات او څونه ښکلی ژوند دي. نو هغه خبرې به هم دلته د دې ځای د ځایي خلکو سره کوم. دا ممبر دی. نو ماته خو ډېر ښه ولګېدو. جومات د خدای کور دی او مونږ ټول مسلمانان ورسره د مینې او د عقیدت هغه رشته لرو. مسلمانان او پښتانه چې څومره هم یو ټول مونږ مذهبي خلک یو. نو ډېر خوند یې راکړه. ما یې چې تاسو ته یې وښیم. نو ګرانو لیدونکو دا شاته ښکلی جومات دی زموږ نه. دننه مې ته هم وښودو لای مناره ده.
او دا د جمعات خو او شاعر یاده او شینکی دی ونی دی کنه خدا جمعات سره خپل اخواته پارکینګ ده چې دا دلته کې خلک چې څومره منزل راځي نو لوی زیاده ور سره گاڑی ودري دلته چونکی د پارکینګ ډیر لوی مسئله او ډیر خپل ده ډیر مزیدار ده نو دا خبره مقصد مې دا وخت مې هم وي دنه په جمعات کې چې لکه دا بهر هوادونه چې دي دا هلته چې مونږ کم ناپوها او یا نالیدلي خلک یو کنه نو مونږ ډېرې خبرې کوو خو دلته کې که دغه بد سیزونه هم دي نو دلته جوماتونه هم دي خلک دلته چې کم مسلمانان دي که هغه د عربو سره تعلق لري او که د دنیا د نورو ملکونو سره او که زمونږ پښتانه دي نو هغه خپل د جومات سره هم باقاعده تړاو ساتي نو زما خوښ شو مای چې تاسو سره شریک کړم دا د دې جومات شاته ایریا ده کنه ها او دا مسجد اسلام دی او ارشاد خان او لاله راووتل د جومات دی بس و مې غوښتل زړه مې غوښتل چې تاسو دا جومات هم وښیمه داسې خو نه دی یوازې چې زه به تاسو ته د دې امریکې هغه سړکونه او بلډنګونه او سیندونه او غرونه او ابشارونه او بیچونه ښیمه زموږ خو کار دی که نه افسر افغان خبره سیټیزن جرنلیزم نو دا زموږ کار دی مات ګوډ به یې کوو ځکه داسې مسلکي کار هم نه دی خو بهرحال هڅه همدا ده چې تاسو یو ښه ویډیو جوړ کړو لږ ډېر معلومات کوي لکه بس د دې جومات نوم ما زده کړو او دې کیسه څه کېږي ځینې جوماتونه زموږ په دغه وطنونو کې هم شاړه پراته دي نو معلومات مې وکړل او دا شا ده خو ورسره نورې ابادۍ هم کېږي نو دغه به هم د دې ځای د خلکو په تعاون او په مختلفو طریقو باندې به دا مخ په وړاندې ځي نو خدای دې وکړي چې دا مسجد الاسلام ستاسو خوښ شوی روډ آیلینډ کې او گاډی ولاړ دی ملګري هم راووتل د مونږ نه مونږ به هم روانګي کوو نو ښاد اوسئ راته بریالي اوسئ راته او راسره اوسئ